تمه کیږي چې نړیوال جام کې بڅنا څو ځوان لوبغاړي وي په لوبډاله کې. د تا په څیر د نبی د راشد په څیر د تجربه کارو لوبغاړو شتون ورته څومره مهم ده، او د لوبډلې دغه ترکیب دغه د تجربې او د ځوان انرژي او ولولې د انډول څومره مهم ده؟ او بالکل، کتا سی وګوریا دغه ورلد کپ ډیر غټ میچونه ای، او د کې سینیئر پلیران شتون رښتیا هم ضروری ده، ځکه چې په جونیئر باندې دومره ته تکیه نشي کولای. جونیئر صرف سپورټ لپاره ای مهم رول چې دغه به سینیئر کوي. نو کتا سی وګوریا ځوان لوبغاړي اوس هم دلته موږ سره زیاتره لوبغاړي تقریبا 90% موږ سره ځوان لوبغاړي دي. نو یو څوک اسان سینیئر دي، کوشش بمدای چې څوک خلو بکی اماغه سکواډ کې سلیکټ شي او کم دی استرالیا دی کنډیشن په مطابق لوبغاړي سلیکټ شي. لوبي با سان نه وی نړیوال جام کې ته انګلند په څیر لوبډلا او د نیوزیلند په څیر لوبډلا، استرالیا په څیر لوبډلا، افغانستان په هم لوبي ورسره کړی دي. دوی خو په خپل کورونو کې په خپل لیګونو کې هم هغه څه پچونو سره خورا ډیر بلد دي. لوی ننګونه ده خو څه ډول یوې تمې هیلې سره ورځي نړیوال جام ته؟ او بالکل، رښتیا هم سخت ګروپ ده، خپل کنډیشن کې دوی ډیر ښه دي. ما خو مخکې ویل چې باید موږ داسې تیاری ورته وکړو چې هلته ورشو او یو پراپر ټیم سره لاړ شو او پراپر زمونږه هغه کمبینیشن برابري زمونږه ماغه سي پریکټس تیاری ورته شوې. نو ټول نه مهم زمونږ تیاری ده چې باید څنګه تیاری ورته وکړو. هغه بالران باید موږ وګورو چې دوی څومره پیس کې بالینګ کوي، هماغه مطابق باونسر باندې موږ باید زیات پریکټس وکړو. باید موږ دا کټ د ځکه چې استرالیا کې بال نه شاته ډیر راځي، مخکې بال نه دومره څوک نه کوي. نو هغه لپاره باید موږ ډیر تیاری وکړو، او امید هم شته چې انشاءالله د استرالیا کې به ډیرې ښې لوبې کوو موږ. یو خو په میدان کې دننه پرشر وي لوبه ده، له میدانه بهر پرشر د افغانانو تمې د دوی تمه دا ده چې هر لوبه دې باید وګټل شي، هر جام دې وګټل شي. دا څومره فشار راوړي پر ملي لوبډله؟ ځینې وخت بایله هم پکې راځي، ماتې پکې خوري، پر روحیه باندې خامخا اغېز کوي د لوبغاړو؟ او خامخا یې کوي، ځکه ماشاءالله افغانان خو بایلات بېخي مني نه، دوی غواړي چې بس وګټي. دا کرکټ دا کومه ورځ چې ښه لوبه کوي ګټي، به کومه ورځ چې خراب لوبه کوي بایلې. دام نشي کېدی چې همیشه باید ښه لوبه وکړي، خامخا یو ورځ دوه خراب لوبه هم سړی کوي. افغانانو رښتیا هم جذباتي احساساتي کېږي ډېر زر، دوی وایي چې ولې موبایل لا. نو موږ خو خپل 100% کوشش کوو، بلکې 100 نه هم زیات کوو، چې څومره مو وس کې هغه نه زیات مو کوشش کوو. په بایلاتو څومره چې زمونږ افغانان خپه کېږي، دینه زیات مونږ خپه کېږو. خو مونږ ظاهره وایو نه، نو ځکه چې موږ نن وایو چې یاره موږ دومره خپه یو، نور هم په موږ فشار راځي، ځکه لوبه خو موږ ګراوند کې کوو. نو د دې لپاره موږ نارمل اوسېږو، خپه کېږو رښتیا هم ډېر. یو ورځ دوه ورځې ډېر خپه یو، بیا کومه ورځ چې بل میاشت تیاری کوو هغه دپاره بیا خپل ځان نارمل کوو. موږ وایو چې را روانه بله لوبه ده، هغه پکې ته باید ښه تیاری وکړو، هغه باید وګټو. د افغانستان ملي لوبډله ډېرې زیاتې لوبې نه کوي، د ملي لوبډلې لوبغاړي تر ډېره دغه فرصت نه وي ورته چې سره یو ځای شي، د ملي لوبډلې په چوکاټ کې تمرین وکړي، لوبې وکړي. د نړیوال جام نه مخکې، له آسیا جام نه مخکې، د شپږیزې په څیر ټورنمنټ څومره مهم دی؟ او بالکل مهم رول په دې لوبې چې ډومیسټک کرکټ ده، او ډومیسټک چې هر ملکونو ډومیسټک خوي سټرکچر خوي، نو دغه کرکټ ډیر پرمختللی. نو موږ هم بل ټول نه مهمه خبره دا و چې زمونږ سینیئر لوبغاړي ټول په کې هغه دغه نوي ځوانانو سره ډیر کار وکړ، ډیر څه ورزده کړل، او خپل ډریسینګ روم یې سره شیر کړ. خاص کار زمونږ ټیم خپل کم چې نوي الکانو سره یو سره ما کوشش کاو چې موږ خپل تجربې سره شیر کړو، غوړ موږ نه ډیر څه زده کړل. نو دا یو مهم رول لري ډومیسټک کرکټ کې چې باید دغه سي غړ غړ میچونه او غړ غړ ټورنمنټونه وشي. د کپتانۍ تجربه څنګه وا؟ یا په لوبډله کې دی یو سینیئر لوبغاړي دی او مشر تجربه کار لوبغاړي په توګه، هغه ځوانان چې په لوبډله کې در سره وو، اشاره دې ورته وکړه، څه احساس دې کاوه دی یو مشر په توګه، د لوبډل مشر یا د سینیئر لوبغاړي په توګه؟ او بالکل، زیاتره نوي ځوانان، ما سره خو ډیر نوي ځوانانو په ټیم کې، ما کوشش دا کوم چې خپل ایکسپیرینس سره شیر کما. کم ټیم کې چې دوی نه کوم ځایونه کې غلطیانې کېدی یا کوم ځای کې به پریشر راته په دوی، نو هغه کې به ما سره مشورې کولې چې دې ټیم کې باید سړی څنګه لوبو کې. نو هر لوبغاړی د نورو ټیمونو والا هم ول، نو ځوانان ول راتلل، به هغه موږ خپل ایکسپیرینس سره شیر
تیر کاو نو ډیر څه دوی تر زده کړل او ډیر زیات خوشاله نو اندې د پاره هم انجری هم مایده د پاره تلم چې زویم چې یار نوې ځوانان موږ نس زده کی تاسو ته ما پیدا شول چې پراتونکې یو کال دوه کالو کې د لږ ځوانانو چې نوې شپږیزه تراغلل یو بل نجیب زدران یو بل راشد خان یو بل حضرت را پیدا شي ولوب دلی تدریشي او بالکل مګو قتل د شپږیزه کې ډیر د ځوانانو چې هغه یو کال یا دوه کال یا درې کال د افغانستان درې کال بعد د افغانستان نمائندګي کول شي ډیر ځوانانو ډیر خسپینران یو لیدل ټاپ اورډر بیټسمنان مې ولیدل تیز بالران مې ولیدل ماشاءالله ډیر ښه تیز تیز بالران را پیدا شوی نو زه امید لرم باورې م چې ان شاء الله راتلونکي وخت کې به زمونږ دغه ځوانان چې کوم دل تشپګیزه کې لیدل بدل دوی به د خپل ټیم او د افغانستان نمائندګي کوي پښپګیزه کې خو وځلیدلې یو ځل بیا هم او تبن چې خپل لوبډالي در باندې ډیره تکیه کوله ملي لوبډاله هم ډیر حساب در باندې کوي تبن چې لدې تمې سره فشار هم راځي او بالکل از ا سینیئر پلیئر خامخا ملي لوبډاله هم رښتیا هم په ما په بیټینګ کې په میډل اورډر کې ډیره توقع مان لري پریشر خو چرول سړی اوټ کیږي نو زه کوشش کوم از ا پروفیشنل پلیئر باید هر ټایم هر ځکه ځان ایگزیست کما او د ټیم د لپاره لوبو کم کم چې زما ضرورت ټیم ته اماغ مطابق لوبو کما کوشش میم دای همیشه چې زه رنزونه وکم او ټیم د لپاره مې شو غټم تاسو ته مکیږي چې پراتونکو کال دوه کالو کې بعد افغانستان لوبي لویو لوبډالو سره لډي روپیا وړ لوبډالو سره هم یو څه زیات شي پته رکه تر ډیره زیمبابوي یا سکاتلند یا آیرلند وو خو تمکیږي چې لدی ورسته بل انګلستان سره لې استرالیا سره لې هند سره لوبي کیږي په خپل دا د افغانستان په کرکټ کې د ملي لوبډلې پر روحیه کې په بلدي دوه کې د لا تجربه مندلو کې څومره پرسته کولای شي او بالکل ما په خیال را روان 2023 نه 2020 پورې زمنګا ایچ ټی پی پروګرام کې غړ غړ میچونه دي غټي منسره دي نو هغه میچونه د دې لپاره مهمه چې ته یو ټیم سره مسلسل لوبي کې غسر سړی بلديږي کته یو ټیم سره څلور کال بعد درې کال بعد یا یو ورلد کپ یا بل ورلد کپ سره می بعد میچ کین سړی نه سره بلديږي نو موږ کرکټ بورډ نه همیشه هم دغه ریکوست هم کوو منګ ته غټ ټیمونو سره میچونه برابر کې چې موږ سره داسې لکه څنګه چې زیمبابوي او آیرلند او بنگلاديش سره موږ عادت یو ځکه چې هر وخت سره میچونه کوو نو یو سره موږ عادت شوی او موږ ته هر څه معلومیږي نو کته غټ ټیمونو سره دغه سلو بیو کې خیر ده ودی بلی او څو میچونه دیو بل خو را روانه انده کې بیا ته غټلایم شو په اسانه ته غټای شو نو د دې لپاره غټ میچونه ډیر ضروری دي فکر کوي نجیب چانه چې افغانستان په ټیسټ کرکټ کې هم یو خلوب ډله جوړېدلې شي او بالکل تاسو وګورئ موږ ټیسټ میچ ټیسټ خلوب بل لته پښتنه وکم چې ستاسو طبيعت ټیسټ لوبي ته جوړ دی کنه خوندر کوي یاره چې رښتیا خبره ما ټیسټ لوبي بيخي خوخيږي نه خو بیا هم ضرورت چې ما ضرورت ټیم ته زه به خامخالو وکوم تر اوسه پورې هم لکه چې ضرورت ټیم ته نشته نه چینه دی راته ویل خو کوشش وکوم چې افغانستان کې کلاس لوبي وکما خپل پرفارمنس وکما او دوی ته ځانو خیمه چې یاره هم ټیسټ کرکټ کوي شه دا پښتنه مې ځکه وکړه چې افغانستان په شلوريزو کې نسبتا خلوب ډله بلل کیږي او ستي هم ډیر بد نه دي او د مینوالو هم دغه مینا او لیوالتیا او شوق له یو ورځنی یو سره یا شلوريزو سره ډیر زیات فکر کوم خو ګومان کوي چې ټیسټ کرکټ پرته هم د یو ملي لوبډلې جوړېدل او تجربه موندل پیاوړی کېدل ناشونی ده او بالکل ما خو مخکې هم درته ویلې چې ټیسټ کرکټ هغه نه یو پلیئر پکې معلومی یو ټیسټ کرکټر ده یا ټیسټ پلیئر ده کنه نو د دې لپاره رښتیا هم ټیسټ کرکټ ډیر مهم ده په هر ملکونو کې زمنګ خپل ملي لوبډله چې ګورې ټیسټونه کم هم دي خو کرتے شاته رزلټ یو ګورې مګه تقریبا میچونه ګټلې دي ډیر یو نیم ممبایل له نور ټولم ګټلې دي نو زه خپل هم کوشش کوم چې یاره ټیسټ لوبي وکم زمام یو ارمان د چیر زیو ټیسټ کرکټر شمه نو خدای دیو کې چې موکرا کې او خپل ځان ثابت کوم ته ټیسټ کې هم نړیوالو لیګونو کې ولوبېدلې دا تجربه دی ولوبغاړي د فارت څومره مهمه وي څومره زده کړ ورنکې کې د مختلفو هوادونو روزن کې لوبغاړي مختلف پچونه خپل سفر کول وی یو بل کلچر سره ځان عیارول څومره مهم دي او بالکل ته وګورې د منګه زیاتره لوبغاړي لیګونه کوي اغه دغه ډریسینګ روم شیر کول
هر رقم کوچز راځي که هر یو کوچ نه ته یو نیمه خبر زده کې نو دا په خپل ډریسینګ روم نېشنل ټیم کې سره شیر کینو ډیر څه تیز د کې ډیر پوزېټیو سړی پوزېټیو کیږي او سر زمګه ز خپل هم چې هر لیک ته زما چې هر څه نوې کوچز نه زده کما یا سینیئر غړ غړ پلیرانو نه زده کما نو هغه بیا خپل د لوبغاړو ته کوم چې یار ز پلان کې سره ناس نو پلان کې دغه څه خبر یو کړو دا د وای چې د ما کرکټ دی نه دی دی شي را ورسو په دې شي مې دومره کار کو دا مې دسی نو دغه شین چې دی دغه رښتیا هم چې ډریسینګ روم شیر کې بیا خپل لوبغاړو سره ملي ټیم سره دوی سره نو ډیر څه تیز دکیږي او دغه د سینیئر یعنی دغه غټ غټ کوچز دا خبره د انسان د پلیئرز کرکټ کې ډیر پرمختګ راولي نجيبه کڅام په عمر ځواني خو بیا هم په دې عمر کې په سینیئر لوبغاړو کې حسابيږي په لوبي ځوان کې دی فکر کوي کومه داسې لاسته راوړنه و چې ډیر په بیان کوي او ضرورت در نږدې او کومه لوبه په کوم میچ ستا په زړه پورې شیبه په کرکټ کې په دې دومره کلونو سفر کې څه ولا خوخی شیبی خو می ډیری دی خو ز زیات اول زل په ډیر ډیر زیات خوشاله شوم چې کله ز ملي لوبډلې تراغلم او ملي لوبډلې د لباس می پتن واچو نو هغه وخت زما د خوشاله احساس ډیر زیات خوشاله ما نو زما یو ارمان دو چې یرا زب کم کله ملي لوبډلې ته زما او کله به زدا د افغانستان شټ اغون زمانو هغه وخت ډیر احساساتي ما په ایرلند کې مې اندل ایرلند کې مې ډیبیو مو ډیر زیات خوشاله وم ته له هغه لوبغاړو یی چې لپټیرو په خوانیو ملي لوبډاله کې لوبغاړو سره د حملو بکړی دا رئیس احمد ځنی ولې تر دولت احمد ځی خای او بیا تر نن ورځې پورې تر نور احمد چې ولا ساتلس کال شاید عمر ولري هغه سره د حملو بکړی د افغانستان د کرکټ د لس کلن مزل څنګه تیر شو ستا په اند یاره بیخي زر تیر شو او بل دا مهمه خبره دا ده رښتیا هم نوروز نه نیولې تر نن نوی لوبغاړو پورې که څه هم زما عمر کم زه چې ملي لوبډلې ته راغلم تقریبا ما به زویم ولس که تل څومره داسې شاوخوا عمر به مې و چې زه ملي لوبډلې ته راغلم نو تر اوسه پورې الحمدلله ورسره لګیا یم لوبه کوم کله مې چې ضرورت په هر ټایم پوزیشن مهم دا ده چې چیرته ما ضرورت وي زه هماغه مطابق غځې کې لوبه کوم زه داسې نه کوم چې یاره زما ون ډاون پوزیشن ده زه باید ما ته صرف ون ډاون راکړي بل ځای کې نه شم زه ټیم سچویشن ټیم حالاتو ته ګورم کوم وخت کې چې زما ضرورت وي هماغه ټایم کې وزم کوم وخت چې د ټیم ضرورت وي نو رښتیا هم دا سفر بیخي زر تیر شو او کوشش وکړو چې ځان فټ وساتو او دغه سیمه مخکې هم نور لوبه کومره چې کوای سم او څومره چې ټیم ته ضرورت وو او د ورستۍ پښتنې په توګه څومره بدلون راغلی د افغانستان په کرکټ کې د لوبغاړو په روحیه کې په پروفیشنالیزم کې زه چې اوس د ځوانان ګورم څنګه خوراک وکړي څنګه خوب وکړي څنګه د ځان خیال وساتي یعنی په حلقه کې دننه خو لوبه یو شی ده بهر به څنګه ژوند کوي د یو مسلکي لوبغاړي په توګه او بالکل رښتیا رښتیا هم ډیر زیات بدلون راغلی یو وخت کې بد اسیو چې موږ به ډایټ خوراک بيخي به ځاندم نه خپل خورار شبم خوړل اوس داسې وخت راغلی دا چې موږ خوراک سره ډیر زیات فام کوو چې موږ وایو چې یاره څومره وزنم چې په کار دی غنه زیات نشي سکن فولډم څومره چې په کار دی غنه زیات نشي خوب باید موږ پوره وکړو څومره چې په کار اته ساته نه ساته باید موږ خوب وکړو میچ نه مخ یا هر ورځ مخ کې څومره باید موږ تمرین زیات کو څومره باید هر شی چې دی هر مطابق باید موږ پروفیشنالیزم په طریقه باندې وکړو په خو خو بدا کیسې رښتیا هم نه وی چې هر څه موږ یا موږ تمرین کوو یا موږ ډیر کا اوس نه اوس چې غټ کرکټ کوو نو هغومره زیاته خواري باید موږ کو هر څه باید هغه نارمل طریقې سره باید کو په خو خو بدا کیسې چې هم نو اوس الحمدلله ډیر پروفیشنالیزم موږ راغلی دا که تاسو خپل هم لوبغاړي به ډیر کتلی په خو او اوس کې ډیر فرق راغلی ځکه ما ویل چې ورسته پښتنه خدای و ورسته پښتنه ضروری ده د هر چا په زړه ارمان وي د لوبغاړي په توګه د کرکټر په توګه یا دې عادي وګړي په توګه د نجيب زدران په زړه لوی هرمان څه ده چې خای تر اوسه پوره شوی نه وي د ما د راشد خو یو ارمان ده موږ وایو چې کله زه خو غواړم چې کله هم کرکټ پرېدم زه وایم چې موږ یو نړیوال جام وګټو دا یې ما غټ ارمان ده
نور سیریزونه ټورنمنټونه هم ګټلی دي الحمدلله، لیګونه می هم کړی دي. باقی دغه یو ارمان لرو خو دی یو کې چې را روان ورلد کپ وګټو، بل ورلد کپ یا وګټو. بس د زه چې کله هم کرکټ پریدم باید سی یو اچیومنت ولرم چې سبا وایم چې یاره دا ورلد کپ موږ ګټلو یا دا ایشیا کپ موږ ګټلو یا دا دومره غټ سیریز دا موږ وګټو، دغه ما یو غټ ارمان. زه باور لرم چې دا ستاسو ټولو مینوالو د افغانستان د کرکټ د ټولو مینوالو ارمان هم ده او په دې هیله چې دا ارمان زر تر زره ان شاء الله ډیره زیاته مننه جناب کور ودا مننه.